basun de basun de basun basun de basun de basun de basun spar le bashi da man khule ki ki bajwandun nazire darana de bedari ki assalam alaikum gran minawalo zaim samad anjum ta sugori basun news nal mung da sawai basima bandi bahujra restaurant ki maujood yu او دلته د ملګرو سره د خوراک د پر راغلی یو خلک ډیر صفاتونه کوي او د صفات قابل خو نه ځکه چې دی هوټل ته فخری په تنخوا خان بابا هم راغلی دی راځي چې د خان بابا سره لږ گپ شپ لګو خان بابا السلام علیکم وعلیکم السلام خان بابا درته وایي چې ثوابه تم امد څنګه وشو ثوابه هو تاسو وګورئ چې بدل ما خپل ځای ملګری سر راغلی دلته کې اسنګ مخصوص وي د ثواب او د مردان په موسم کې څومره فرق شته او کله کله راځي کنه او خلک در سره ډیر زیات ملاویږي پښتانه باندې فخر کوي اسنګ مخصوص وي او اوس چې کوم پښتانه مونږ کوم ګوري هغوی ته داسې کوم پیغام ورکوي د پښتنو لپاره نو دغه واده ورکوم چې ډېره په مشکله ډېره په ګرانه تاسو ته اوس هم پته لګېږي کوم خلک بار پاتې کیږي چې زیات تر کې زمونږ مردان یا ثواب دا بچا بار مخکې نه پېژندل اوس یې پېژني نو مونږ وایو چې دا نوم یې برقرار وساتي ښه سړیتوب ښه اخلاق باندې زه دا ګڼم چې په دنیا هر کار کېږي نو زه یم چې ښه اخلاق اپناوه او د نشو تماشو په ځای باډي بلډنګ طرف ته روم ریلسټنګ طرف ته خپلې زندګۍ دپاره اصل څه استعمالوئ دی خپلې باډي برقرار ساتلو دپاره هغه هوټل مالک ته راته پوس لکه ورزش یې مونږ وسره کړو که نه خو دې له خوراک یا پیور خوراک چې کوي یو ده په کار بیا ور ډېر زیات پکار او اکسرسایز مست شي خوب ورسره څومره کوئ خوب ورسره شپږ کینځې ګټې خوب ورسره کوئ اوس چې د ملګرو راغی دوی لم ساډر ورکړی دی څه بخورئ اوس نو بس چې تېره باندې څه خوري د دوی چایس بخورئ د پښتنو لپاره څه کوئ څه تم خیال چې پښتنو نوم په څومره حده پورې تاسو روښانه کول غواړئ نو چې څومره پورې اوس پر 14 اګست باندې زه بیا ما یو واده کړی وای انډیا والا سره چې په درځم نو په 14 اګست باندې لاهور ته ځو هغه باډر ته هلته به انډیا والا چیلنج کړو بیر په باغ مین لارې په 14 اګست باندې مې کې غیرت نه راځي نو بیا خو زموږ ګناه نه ده بیا په انډیا او د ګریټ کالي ګناه ده زبردست خو لکه زه بوله زه ده انډیا ته مو ډیرمانه د خان بابا لپاره یار کلیپنګ وکړئ ګرانو کتونکو دا تاسو ګورئ چې د خان بابا لیدوله دومره پښتانه په ثوابۍ حجره هوټل کې راجمع شوي دي او د هوټل مالک هم سره ناست دی بابا ته یې څنګه دعوت ورکړې څه دې ویله تیار یې بس بابا د باندې خو یار بس بپیره باندې بس ډېر ښه خوبصورت یار او دی غوښه پورې نه راي سپینه یارګار هم ډېر خوښ نو بس هغه ولا وګ یار خو په کیسي وړو کې بدې دا بس هغه راغله او باندې او خان بابا روټین سره راځي کله کله راځي دی خو چې کله ورسره ټایم نو دلته راځي او اخر چې کوم کتونکو مونږ ګوري هغه په بهر ملکونو کې دی پردیس کې پاتې کیږي د خان بابا په حواله سره د صاحب په حواله سره وته پیغام ورکړي الو بس زه خو ته دا پیغام دی چې د خان بابا د ایرو مثال دا زبګ د پښتنو یو پہچان دی دی خو خپل مونږ ول په پټي بي کې یا په نت کې چرته لیدنو خوشالي دوه ملاوي شوی نو ورته راغلم انو چې دای چې تبو کابلې له زیو غټی چرته بس به وړو خوشالي کو بس په خپل روغ دایو په شان نه ماشاءالله الله پاک نور ته ځا ته دی راځي ډیر مانا ډیر مانا تا نوم یوسف پښتنه کومه سیدا د کم ځای راغلی خپل انټروډکشن را سره وکړه بنیر نه بنیر راغلی سوالې سوالې تا خان بابا دی ولید د پښتنو فخر پښتن خو چې کم دی چې موږ پښتنو په هرګو چې او یاره څنګه چې شاهد افریدی دی څنګه چې جنید خان دی څنګه چې فخر زمان دی دا شانتي خان بابا هم دی چې خان بابا هم دا شانتي خان بابا مې ولید تصویران مې سره وایستل او د ما ډېر غټ ارمان وایي دی بزه کلی نه ما ارمان مې نن ان شاء الله چې په ثوابه کې پوره شو ثواب ډېر مانا زبیر صاحب خان بابا خو راغلی سب مخصوص څنګه مخصوص یا نن خان بابا تاسو ثوابه ته راغلی سوري
زمونږ خوشحالي چې کوم دغه یو په دوه شوه چې خان بابا همدلته ولیده، بلکې یو دا به وو چې یو سرپرایز دا ته میلاو کېږي. بالکل دا اراده نه وه چې یو داسې سلیبریټي سره به مونږ ملاقات کېږي، او چې دلته راځو نو هغه زمونږ هغه راتلو چې کوم دی نو ډېر ضروري ډېره د یوې مزې په ځای مونږ ته دوه درې مزې میلاو شو، چې دا دومره ښکلی ګیدرینګ د خان بابا د برکته جوړ شو، دومره نور خلک راجمع شو، او د موسم هغه مزه هم یو په دوه شوه، زمونږ ډېره مننه ډېره مننه زبیر صاحب. اګرانو کتونکو، دا حجرا ریسټورنټ دی د ثوابۍ کې په مردان روډ باندې واقع دی، او دلته کې خان بابا هم تشریف راوړی دی. دلته کې ملګرو سره هغه هم راغلی دی، موږ هم ملګرو سره راغلی یو. نن د خلکو خبرې ترې تاسو وړی چې نن هغوی وایي چې نن موږ ته د هوټل مزه دوګنه شوې ده، ځکه چې دلته کې موږ داسې ښکلي ښکلي شخصیاتو سره میلاو شو. نو زموږ د پروګرام وخت په ختمېدو دی، د راتلونکي پروګرام پورې خپل کوربه سمدنجوم لږ زیات ورکوي. په لوی الله مسپارم، د الله په امان. Então, eu quero fazer isso.